الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. علماء کرام درد الحاد درسونه روان دي، مغربي فکر فلسفه بیانېږي. الحمدلله 12 اعتراضات تاسو ته بیان شوي دي. نن به 14 نمبر اعتراض وایو. ملحدین دا سوال کوي چې الله رب العزت موږ ته ځان ولې نه ښایي. دا سوال بیګام یو مرګري ماته واتساپ باندې راولېږلو. هغه ویل دا ملحدین موږ باندې سوال کوي چې د دماغ چې دی قرآن کریم په زړه باندې زور ورکړی دی چې فیصله زړه کوي او د فیصلې ځای چې دی دا زړه ګرځولی دی قرآن او اسلام. احادیث دي که نه، احادیث مبارک کې هم راځي چې نبی علیه السلام فرمایي چې د انسان په جسم کې یوه داسې ټوکړه ده که چېرې دا صحیح شي ټول جسم به صحیح شو، هغه زړه دی. الا وهي القلب درې پیرې نبی علیه السلام د الفاظ مبارک استعمال کړو. داسې نور احادیث مبارکه دي چې د چا په زړه کې قرآن صحیح سم محفوظه نه وي دا به څه وي، هغه د وران کور او کنډر مثالې دی. داسې نور ګڼ مثالونه هم دي. خو وایي ګوره وایي نن سبا ساینسدانان وایي چې د فیصلو دا دغه چې دی ځای کم یو دی، دا وایي دماغ دی. نو بیا ورته ما الحمدلله هغه جوابات ورکړل. بیا پې ما سوال وکړو، ما ورته ویل ګوره جذبات چې دي دا تاسو ویلي دي که نه دي ویلي؟ موږ ویلي دي که نه دي ویلي؟ موږ ویلي دي که نه دي ویلي؟ په تعریفاتو کې ویلي دي چې جذبات جمع د جذبې د نه دي ویلي. تعریفات جبلت عقل شعور دا ټول موږ ویلي او تاسو هېر کړي دي. هغه یاد کې به راواړوئ. په دې ګوره بیګام پسې ټک کې ما هغه راواړولو. هلته ما دوه درې سوالونو جوابات مې دې وکړو، بس ډاکټر صاحب پکې ونه ښودل. نو تاسو به صحیح الحمدلله موږ چې تاسو څه ښودلي دي ډېر سمدله ښودلي، خو دا تاسو ذهن کې اړوئ راړوئ. پوه شولې؟ نو بیا راځو خپل سبق ته. مولوي صاحبانو 14 نمبر اعتراض دا دی. دا بعضې اوس دا سوال تاسو ته جواب ما ولې درنکړو چې ډاکټر ته ما څه وویلې، بعضې زه تاسو ته پرېږدم چې تاسو هم لږ سوچ او فکر وکړئ چې ده به ډاکټر ته څه کوم جواب ورکړی او د ده څه جواب جوړېږي. ځکه چې زه هره خبره تاسو ته اوس وکړم، تاسو الحمدلله د الحاد په رد پوهېږئ چې څنګه به یې کوئ. اوس دې کې تاسو تحقیق وکړئ چې هغه له ما څه جوابات ورکړي دي. مسلم مولوي صاحب هم ګروپ کې. نو اوس راځو خپل سبق ته چې الله تعالی موږ ته ځان ولې نه ښایي. دا یاد ساتئ چې په دنیا کې موږ الله رب العزت نشو لیدلی. د الله رب العزت صفات په دوه قسمه دي، یو صفات ثبوتیه دي، یو صفات سلبیه دي. صفات ثبوتیه چې دي د الله دپاره ثابت دي، حیات دی، دا شان دی، علم دی، قدرت دی، سمع د بصر کلام وغیره، دا د الله دپاره ثابت دي. پوه شولې؟ د ده نه موږ انکار نشو کولی. دویم نمبر صفات سلبیه دي چې د هغه نه د الله رب العزت ذات چې دی دا څه شی دی منزه او مبرا دی، لکه عاجزه کېدل، بې اختیاره کېدل، په جهت کې راتلل، جسم والا جوړېدل. نو دا ټول صفات سلبیه چې دي د الله رب العزت منزه دی. موږ به وایو چې یو انسان څه لیدلی شي او څه نشي لیدلی. که یو انسان چې څه ویني په ده کې به 3 خبرې وي. موږ چې هر څه وینو ګورو دا پکې وینو، د ده 3 خبرې موږ ته مخې ته راغلې. که دا لیپټاپ مخې ته پروت دی، که دا تاسو ناست دی، تر دې پورې چې مولانا صاحب چا کومه ټوپۍ هم په سر کړې ده، دې هم پته لګي چې رنګ یې څنګه دی، شکل یې څنګه دی، صورت یې څنګه دی. مولوي صاحبانو د دې موږ له څه کېږي هر څه معلوم دی. مولوي صاحبانو دغه شان ده کې چې یو څیز شکل وي، صورت وي او رنګ وي، هغه به څه وي؟ هغه محدود وي. انسان د محدود لیدل کولی شي خو لا محدود نشي کولی. او الله تعالی د محدود د صفت نه څه شی دی؟ پاک دی. دغه د اعتراض خلاصه د بل پکې جواب دا دی چې د یو څیز د موجود کېدو دپاره مشاهده کول لا لازم نه دي. موږ اصولو کې ویلو که نه ویلو، یو څیز به موجود وي خو موږ به څه شو؟ موږ به لیدلی نه شو. نو دا د دې خبرې دلیل نه چې دا څیز د څه شی دی؟ دا باطل دی. مولوي صاحبانو د یو څیز د موجود کېدو دپاره څه پکار دی؟ څو مقدمات پکار وي؟ 2 که نه؟ چې یو دا څیز څه وي؟ شابسې چې هغه څیز مولانا صاحب بیګا پرونی موضوعات په دې باندې وکړو چې یاره هغه څیز عقلا ممکن وي اگر که موږ یې په سترګو نشو لیدلی. او 2 نمبر خبره دا ده چې هغه څه وي؟ هغه په ثبوت کې شابسې د هغه په ثبوت کې عقلي یا نقلي دلیل موږ سره موجود وي. نو دا مختصر غونډه کې وضاحت وشو. نور عبارت کتاب کې پروت دی. مولوي صاحب زر زر وایي. شابسې 14 نمبر اعتراض. شابسې الله تعالی موږ ته ولې ځان نه ښایي؟ الله تعالی موږ ته ولې ځان نه ښایي چې موږ یې وینو؟ موږ خدای جل جلاله ولې نشو لیدلی؟ موږ الله رب العزت ولې نشو لیدلی؟ نو دنیا کې موږ ورته بیګا ما مرګري ته جواب ورکړو چې د امتحان مقصد فوت کېږي. څه کېږي؟
دا دنیا الله رب العزت کامل امتحانګه ګرځولې ده انسانانو ته ازادي ورکړې ده کچېره منګه الله ولیدلو به امتحان مقصد فوت کی کنه فوت کیږي فوت بش به بسوک ظلم وکي به بسوک کفر وکي به بسوک قتل وکي به بسوک دانسونه ناروا کارونه دا به سو نه هیڅوک به داونه کی نو دا د الله نه لیدل د خبره دلیل چې دلته سکیږي د امتحان مقصد به فوت کیږي مولوی صاحبانو شابه جواب صفات سلبیه الصفات السلبية هي ما نفاه الله سبحانه عن نفسه في كتابه أو على لسان رسولها أيضا وما ربك بظلام للعبيد صفات سلبية هغه د کوم نه چې الله تعالی ذات مبرأ دی مثلا به اختیار کېدل د کوم کار ناجس کېدل جسم ته احتیاج د زمانه او مکاني جهت زمان او مکان حرکت او سکون شکل او صورت د تمام حوادثو نه پاک دی الله تعالی ذات د محدود صفات د مبرأ دی شابه الله تعالی د ټول صفات سلبیه او مولوی صاحبانو د صفات ثبوتیه وضاحت مو شو موږ درته لیکل په کتاب کې خونه دی راغلی غوځه د صفات سلبیه وضاحت شو چې دغه کته سوینه په جهاد کې وسبوي کته سلیدل غواړي په جهاد کې الله د جهاد نه پاک دی کته یو سیس وجود بلري الله تعالی د وجود نه پاک دی الله تعالی د جسم نه پاک دی دا سوال چې راغلی او بل چې سوال شو شره تاسو یو چې الله وجود نه لري او د الله باندې تاسو د جوهر اطلاق هم نه کوي جوهر څه ته وایي قائم بذات ته وایي کنه تاسو الله رب العزت قائم بذات نه غړي نو موږ ورته ویل چې هر یو جوهر څه ته احتیاج لري طول او اورس ته احتیاج لري او کنه لري هر یو جوهر تاسو چې جسم ته احتیاج لري او کنه لري هر یو جوهر چې هياس ته احتیاج لري او کنه لري په دا باندې مولوی صاحبانو ابروز به موږ سنا څه خبره کړې و وضاحت موږ کو چې یو سیس لیدل یو کس لیدل غواړي نو هغه کې څو خبرې وي دا غي وضاحت موجود ده شابه سي دې سوال مبارک دی څو خبر وضاحت کول غواړو اوله خبره ده چې انسان چې کوم سیز ویني د هغه احاطه کوي هغه سیز په هغه نگاه نظر کې محدود وي د یو سیز لیدل لپاره درې شیان ضروري دي اول دا چې د هغه واضح شکل وي دویم چې د هغه حجم وي دریم چې د هغه رنگ وي د کوم سیز چې شکل وي حجم وي او رنگ وي هغه سیز محدود وي او دا خبر واضح ده چې د الله تعالی ذات لا محدود دی هغه د محدود صفات نه پاک دی او هغه ما ورا ده څه سي ځکه چې انسان بسترو کې د محدود لیدلو طاقت شته او د غیر محدود د طاقت نشته تاسو داسې کوي ما په خپل باندې وفته وشول چې ما تاسو ویل د منطق اصطلاحات لږ په پښتو ته را کنورټ کړئ تاسو شروع نه کوم ما شروع دوه چې کلم مجلس کوم سوالات راشي زر ولیکم اوس ګوره دا یو دلیل دی چې تا نه سوال وکي مولد سره د بحث شروع کو الله ولې نشم لیدل ته به ټک د تنقیح وکړه چې دا انسان د لیدلو دا وضاحت مونږ ته وکړي چې دا محدود لیدل شي کله محدود په دې تنقیح کې راګیر کدا پتا نه ځان مرباسي نو دې کې ډېری خبرې دي لکه دا ما مرګرو ته ویل چې دا مونږ له پکاره چې د متن جوړ کو او دا باندې سوکو زه خپل کوم چې په دا باندې شرح لیکل غواړم نو ان شاء الله چې بند شپږ جلد به لیکل شم خو وخت را سره نشته مولوی صاحبانو دغه دونه تنقیحات دي زه خپل باندې بیګا دي جذبات او دغه مې سره وړم نو الحمدلله ډېر سم پکې راځم کړي خو دې باندې تاسو سوچ او فکر کوئ مولوی صاحبانو نو آیا په انسان کې الله تعالی د دې صفات موجود دی او کنه نو چې ګور د انسان د دې صفات ډېر کم دی د عالم دوه قسمونه دي اول عالم اصغر دویم عالم اکبر عالم اصغر نه مراد انسان جسم او نفس دی د ساينسدانو د علم مطابق د انسان په خوله کې د غاښونو لاندې لادادات جراثیم او وایرس نشو لیدلی ورته دا ډاکټران تاسو ته راشي پروفیسوران راشي دا کوم شوبه ته يهودي ته نشي مخامخ کېده ولې ته داغه د کتابونو نه خبر نشي ورته مخامخ کېده هغه بیګا قاری صاحب زوی مور سره نخته يهوديانو سره او عیسایانو په انګريزي کې به ما ته ولې د دې ګور هغه موږ باندې سوال کوي چې بيد انجیل ولې دغه د انجیل وضاحت خپل قران کړه ته چې انجیل باطل دی نو ستاسو قران باطل شو کنه داغه ثبوت د انجیل ثبوت د سره راغلی نو چې قران نه راغلی ته چې دا باطل دی نو موږ ټول ګور ته خپل باندې به خپل قران خپل وضاحت کړي چې دوی یكتبون بأيديهم وبيسكوا چې دا الله نازل کړي دي بل دا زمونږ نظریه ده چې آدم علی السلام نه والا د عیسی علی السلام او د نبی علی السلام پورې دا ټول سو دا اسلام که یعقوب علی السلام چې وفات کېدو چې تاسو وګورئ چې تاسو به چا کوئ د چا عبادت وکوي موږ نو بچو ټول ورته چې موږ به الہ کو الہ ابایک ابراهیم علی السلام او عیسی دا ټول ورته ذکر کو او موږ مسلمانان یو دا شان د موسی علی السلام د عیسی علی السلام د ټول برګرو چې هغه سو هغه اسلام دینو خو اسلام د قران خپل منګ له وضاحت کو چې ګورای غسی شه دي اې کی تحریف شوه دي څنګه تحریف شوه دي سلور اناجیل دي سری یوحنا ده متی ده مرقس او لوقا ده نو دا خود دي شاګردانو بنوم دي عیسی علی السلام بنوم انجیل ولې نشته دا خود دي شاګردانو راجمه کړی دي خپل یوحنا هر باب کې لیکلي دي وای د عیسی علی السلام په ډېری خبرې وکړه راجمه کو نو دنیا کې په کاغذونه ختم شي
نو تا خو په خپل باندې وضاحت کړی چې دا شی تحریف شوی دی ټول خبرې ته اندر راغستی بل تا چې کوم عقیده د بایبل نه ثابته ده تسلیث عقیده ثابته چې د تسلیث عقیده ثابته چې د عیسی علی السلام ته د ابنیت نسبت ورکړي ته ماته د عیسی علی السلام په اقوالو کې هغه ذکر کا هغه چې د الله بندې ما او ته چې دا څه شي دا خو ته پولیس پسې رواني دا ځان کوي نو ما هغه ته ویل چې ګوره ته په یو موضوع باندې ګور نه لري بیا مو ورته ورته قاری څه ځکه چې هغه زموږ د حد نگاه نظر نه ماورا دي دویم عالم اکبر ته وګوره د ساينسدانانو د تجرباتو مطابق تر اوسه پورې د کائنات 10% معلومات هم نه دي حاصل کړی شي خو چې څومره کشاګانې او سیارې او ستارې موجود دي نه معلوم کا نه ولیدل دا وایي چې د دې کشاګانو نه اخوا کېدای شي چې نورې کشاګانې وي هغه زموږ د لیدلو نه ماورا دي د انسان په خپل جسم کې د جراثیم لیدلو صلاحیت نشته دی او همداسې په عالم اکبر کې د کاربن سیزونو د لیدلو صلاحیت پکې نشته یعنې زموږ نه پټ دي خلاصه دا شو چې انسان حد نگاه د لیدلو طاقت دا محدود دی چې په دې سره مابعد طبیعتي سیزونه ویني نو په انسان دا مابعد طبیعت سيزونه په د سره نشي لیدل نو په انسان کې دا صلاحیت نشته چې خالق په دنیا کې وویني ولې زبانو موږ له دا وضاحت مکو چې د موجود کېدو د لپاره لیدل دا لازم نه دی او کته چې لازم دی ماته دلیل پیش کا د ساينس مقدمات د ساينسونه مقدمات دي د پس سره بني په غیب سره کوم مشاهده سره غیب سره باندې چا لیدل دي کوم ولې لیدل چې دا په دوه قسمه گردش کوي کوم ولې لیدل چې دا داسې چې د 3.5 باندې خطر یو ولې دا ځان لګي دي د بل په سکه د بل اقوال راجمع کړي د بل په اقوال باندې په دې کې خپل اختلاف دی ما سره دا مطالعه کوله کنه چې د ارسطو او د فلسفو په دې کې اختلاف دی چې مرکز زړه دی کده عقل دی په دې کې د دومره غټ اختلاف را روان دی بیا رسول عقلي جوابات ورکړي نو بیا اخر کې پکې وضاحت شو چې دا یو ساينسي نظریه ده څه خو موږ څه یو موږ د دې لپاره خپل قران او خپل حدیثو نه پرې چې دي هغه اټل دی مولوی صاحبانو نو دا او بل جوابدار چې دا دنیا دې چې دا دنیا دارالامتحان ده موږ دنیا کې الله ولی نشو لیدلې په د سره بیا مقصد فوت کیږي بیا به څوک سره کوي ظلم بهونه کی کفر بهونه کی قتل بهونه کی څوک به الحاد ونه کی مولوی صاحبانو مثال موږ څنګه ورکړل دي وضاحت په موجود ده کتاب عبارت یو او بل جواب داسې دی بل جواب دا هم دی چې د دنیا دارالامتحان دا په امتحان کې سوال پټول شي کې اساس خپل شاګردان ته سوال وخایي نو بیا د امتحان نشو کچر د الله تعالی د انسان په سترګو د سره پیدا کړی چې په دې دنیا یې ورته ځان وښودلو نو بیا به ټول مسلمانان شي او د غیب ایمان د ایمان خون او بزبه ختم شي دې کې د مولدین دونه جاهلان دی بلو ځای مولد کمنټ کړو وای بڑا مونږ خدای نه چې الله دې موږ ته ځانو خو په کار دا و چې دې سپوږمۍ کې ټاله چولې ما هغه فرمایشي معجزه وختل کنه خلکو نبی له سلام نه ته څنګه پیغمبري او يمشي فی الاسواق بازار کې ګرځي آیات مبارک دې خوراک سکا کې په کار دې چې تاسو سره باغونه وي تاسو سره نوکران چاکران وي نو دا خو هغه نسی شو دا فرمایشي معجزه استاد تاسو الله ویلي دې کې ایمان راوړیو سورۃ الرحمن آیات نمبر 33 کې الله رب العزت څه فرمایي یا معاشر الجن والانس ان استطاعتم چیلنج درکړې ما ته خدای وای ما نه مریو ته اوسه زماده دي او زړه ته مریو اوسه زماده دي کور الله درته چیلنج درکړې دي ما زه به انشاء الله چې دا مولدین را به بخښي زور ته تکړه شکنه ته دا کائنات الله پیدا کړې کته چې دې ماده پیدا کړې دلیل په پیش کوزه د الله دلایل پیش کوم ته تکړه شه دي اوسه د اقطار د سماوات نو اوسه میدان ته د ملکی وې د کشارته صرف د فضا نه بروخه اجازه کنره ولې زبانو خدای سره سم نشته خدا شکر دې چې موږ جاهلان نه یو او شکر دې موږ ته تاسو د عقل نه کار نه اخلي مزغور کار نه اخلي عقل نه مني دوی موږ ورته ګوره د عقل ډاکټر سره بیګه ما دا خبره کوله مې ګوره مولدین سره پیره دا چې دا دغه چې کیږي فیصله چې زړه کوي دماغ کنو دماغ دا څنګه فیصله وکړي خدا عقل په ذریعہ کوي نو عقل وجود نه لري کنه څنګه به عقل مني عقل مادي وجود لري نه لري شعور لري مادي جسم نه لري دا خورونه څه دي دا باطنی کیفیت دي چې دوی مولوی صاحبانو به ور سره د منطق هغه اصطلاحات را او چې د عقل څه سو د دماغ سو بتون دي نه دی ویلي درې نه دي هغه پکم هغه سره راوس پړې کده ته نظر خلاص کو نو مولوی صاحبانو نو دوی هغه جواب شو اوس راځو سوال لسم نمبر اعتراض تا مولوی صاحبانو سوال لسم نمبر اعتراض دا اعتراض باندې منکرین حدیث یو شان اعتراض کوي او دغه بل شان اعتراض کوي څه شي ملحدین منکرین حدیث وای چې مونږ دا انکار د حدیثو د لپاره کو چې په حدیثو کې اختلاف دی چې مونږ د خلک د الحاد نه بچ کو حالکه کم اعتراض چې منکرین حدیث په حدیث باندې اعتراض کوي دغه اعتراض په قران باندې څوک کوي ملحدین لکه منکرین حدیث خو په دې باندې اعتراض کوي چې دا افتاق د انور چې د غروب نه وروسته څنګه د عرش لاندې سجده کوي
دغه اعتراض سیم ټو سیم برابر په برابر 100% بل اعتراض راځي چې د سکندر ذوالقرنین علیه السلام په باره کې راځي ملحدین دا سوال کوي چې هغه سمندر په غاړه ولا دغه اعتراض په قران کریم باندې کوي بل سته وجه د دوی ذکر کړی دی په مقاله د انکار حدیث کې 14 نمبر اعتراض موږ د دې دا جواب ته کړی دی هغه او دوی له ملحدین له موږ د درې کاله مخکې دا جواب ورکړو چې دوی وی چې په حدیث شریف کې راځي دا عبارت یو ملزم او نور کتاب کې موجود دی په حزم په کوشا بسیان 14 نمبر اعتراض لورمه د غروب افتاب نه وروسته د هر دلاندې الله تعالی ته سجده کوي په دې حدیث پاک کې راځي چې لور د غروب افتاب نه وروسته د هر دلاندې الله تعالی ته سجده کوي نو ساينس خوایي چې لمر نه غروب کیږي دا همیشه په افق کې موجود دی او افق معنی څه دی بولې زبانو موږ ته موجود دی بولې زبانو جوابات د دې ګڼ جوابات موږ کړی دي بولې زبانو کتاب کې عبارت تر سم موجود دي شابه په تفاسیرو کې د مختلف جوابات ذکر شوي دي والشمس تجري لمستقر لها اي الى مستقر لها اي الى انتهاء سيرها عند قضاء الدنيا وقيام الساعه تفسير البغوي سورۃ الفرقان آیت کې یو شپې ته په تفسیر کې وضاحت موجود دی زبانو دا خپل مستقر تر روان دي تر هغه وخت پورې چې د څه شي د ابتدایي نیټه انتهایی نیټه راورسیږي مولوی زبانو هغه ته پورې دا خپل یو رفتار تر روان دي دا څه کوي مولوی زبانو دا یو سکند الله تعالی د سجدي سره د دې د نور سجده د کانو بوټو سجده بابا وای کنه وای څوک افتاب شي پاسمان راخې جوړلې د افتاب راخې جوړلې پاسمان دې څوک د نمر په ما حجاب شي پټولې د پټکړې نمر په ابر کې پنهان دې څوک پشپکی شي ماتاب راخې جوړلې د پشپکی خجولې ماتابان دې وای په سجود زمکه سر دې لګولې همې ځوړان پر کوس اسمان دې هرونه په قیام مرتولاړ هر مارغې په چمن کې سناخوان دې هر مائی په دریاب کې حمد وای هر مائی په دریاب کې حمد وای هر مارغې په چمن کې سناخوان دي وای مخلوقات واسنه دې پیجندلې مخلوقات واسنه دې پیجندلې لکه د سره چې قدر د خپل ځان دي نو الله رب العزت چې دې د مخلوقات دا ټول چې دې څه کوي دا الله ته سجده کوي خدا زمو واستغونده کې په څه نه کوي چې په و اندامونو موږ سجده کوو دا چې دا مراد ده د مراد څه شه ده تابعداري د حکم منل موږ دوی ته وایو کړ چې دا څه وجه ده چې د انسان نه علاوه نو ټول مخلوقات څه کوي خپل مقصد نه خبر دی روان دي والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم یو سکند خو دې خو کې دي نشي کچره د انور یو سکند خو دې خو شي د دنیا فساد پر راځي د ازمکه 38 ملي رفتار چې وکي د 2.8 ملي میټر خپل لارې نه خو کېږي دا 3 ملي میټر ولې نه خو کېږي او دا 2.5 ولې نه خو کېږي د کې به اختلاف راځي سکیږي د کې په کائنات کې توازن بګړاويږي نو دا د دین مراد څه شه دي جوابات خپل پر روان دي خود دې جواب دغه چې د مراد څه شه د مل زبانو الله تعالی څه حکم منل تاسو موږ ته خو چې الله کله نه دا پیدا کړی دی او نبی له سلام چې دا ویل دي د عوامي انداز کې ګور پیغمبر د ساينس د لپاره نه راغلی پیغمبر د هدایت لپاره راغلی او نه فلکیاتو د لپاره راغلی چې هغه په فلکیاتو کې تحقیقاتو کې تاسو ته نه هغه عوامي انداز کې چې څنګه خلک پویږي قشانه پوی کړی دي نو دا نبی له سلام عوامي انداز کې پویږي چې الله تعالی دا نور چې دی هر وخت شه دی د الله تعالی د عرش لاندې دی او کنه دی د الله د عرش لاندې نه دی بل الله تعالی چې دا چې الله ته سجده کوي د کیفیت مونږ ته پته نشته ولې نشته ما ورای عقل دی کنه یار ځان خبره دغه چې ګوره دا زمونږ عقل کې ناراضي عقل نه بار خبرې دی چې نور څنګه سجده کوي دا ځمکه خدای ته په سجود ځمکه سر دی لګولې دا خدای ته څنګه سجده کوي دا اوس ما ته پته نشته خدا څه دی د الله تعالی څه دی فرمان بردار دي د الله د حکم نه سره شي کولای یو سکندم نه فرمانی نشي کولای عبارت مخکې د سورۃ الفرقان په آیات 61 کې یو شپه تک حساب اسه سورۃ الفرقان آیات یو شپه په تفسیر کې وضاحت موجود دی چې نور خپل مستقر طرف ته مزل کوي تر دې پورې چې خپل مقام ته ورسیږي او د دې سفر د قیامت د ورځې پورې جاری وي ہمارے قرآن کې متشفی رحمه الله لیکلي دي چې د بعض مفسرین پر نور د استقرار مراد استقرار زمانی دی یعنی هغه وخت چې لمر خپل وخت پوره کړي او هغه قیامت ورځ وي دا وخت پورې مسلسل رفتار کوي ټول کائنات د لاندې دی او نور هم په دې کائنات کې شامل دي دا حسیز د جدي انداز هم جدا دی او د هر یو سیز د سجدي څه دی دا انداز جدا جدا دی مولوی صاحبانو او په هر مقام کې طلوع او غروب هم کېږي د سجدي مراد نور د الله تعالی د حکم پابند دی تاسو ما چې سوال وشي تاسو ورته دغه جواب وکړئ چې بعید ما ورای عقل خبرې دی خدا د الله د حکم پابند دی کنه راځه زه تاسو سوال کوم دا ولې د حکم پابند دی دا خپل مقصد ته روان دی او خپل مقصد ولې نه پیژني پته کې به راټینګ کا
دا به تر قیامت پورې په ترتیب باندې سفر کوي. شاباس. خلاصه دا چې نبی علیه السلام په عوامي انداز سره تعلیم ورکړی دی، دې سره دا نه لازم کېږي چې نور د انسان په شان سجده کوي شاباس. او نه د سجدې په وخت کې د نور په حرکت کې څه وخت راځي او شاباس. نه د دې نه مراد دی چې نور په شپه او ورځ کې په یو سجده کوي او نه د دې نه دا مراد دی چې هغه د غروب نه وروسته د حج لاندې کېږي. نو اګر دا یو مثال نبی علیه السلام بیان کړی دی چې نور د الله تعالی په حکم تابع فرمان دی، د حکم تابع فرمان دی، نور څه خپل طاقت نشته دی. معرف القرآن دویم جواب دا دی چې ګوره څه چې دي د الله ته سجده کوي والنجم والشجر يسجد. ګوره دا جم ستوري شو، سیارې شو، ګوره دا ونې بوټي دا څه کوي؟ د الله ته سجده کوي. نو ماته ولیدل چې کله دا په سجده پراته موږ چې مشوبرانو دا خبرې به کولې شب قدر چې راشي د ځمکې دا ونې را پریوزي په سجده باندې به پرتی بیا چې یو کس وي یا زمیدارو هغه سروې راوسته به چې کتلو به سار راغی هغه به برس وړاندې شو. تاسو به اورېدلې که هم نه نو داسې خو نه ده که چې زموږ له دا په سجده به دا الله ته په سجده باندې صرف په دغه باندې سملي په شب قدر په شپه باندې نه د سجدې نه مراد د الله تعالی د حکم پابندي ده. شاباس. دویم جواب په کائناتو کې هر څه الله تعالی ته سجده کوي، د هر مخلوق د سجدې انداز جدا جدا دی. لکه سوره رحمان کې الله تعالی فرمایي والنجم والشجر يسجدان، ستوري او ونې الله ته سجدې کوي. په دویم ځای کې بل ځای کې دا تاسو ته وایي چې دا ښځه ستاسو لباس دی، هن لباس لکم وانتم لباس لهن. نو موږ چا ښځه لباس کړی ځان له دا څه مراد دی؟ ته به وایي چې ګوره قرآن موږ مسلمانان یو، موږ نه د دې تپوس وکړه د لباس نه څه مراد دی چې دا ستا پرده ده او ته د هغه پرده دا خونده چې څه کې انسان واغوندي هم لباس خلک اغوندي که نه اغوندي نو د ده نه خو بیا ظاهر دا معنا نشي اخیستلی. رجبانو قرآن کې دا غیر مقلدین چې دي مجاز نه مني. مجاز پکې شته که نشته دی؟ تجري من تحتها الانهار ولې بهیږي ولې بهیږي اوبه بهیږي اوبه بهیږي تجري من تحتها الانهار لاندې به ولې بهیږي ولا نه بهیږي. یجعلون اصابعهم ګوته ټوله منډې که څه کوي فما ربحت تجارتهم ګټه تجارت کوي که ګټه دا تاجر کوي. دا څونه دغه دي آیتونه دي چې دا څه شی دی مجاز استعمال شوی بولې زبانو دغه شان ده کې دا هم په مجاز باندې عمل کوو که نه به کوو پوهېږئ که نه پوهېږئ بولې زبانو اختلاف لرئ څوک به شاباس اختلاف لري ویلي کې چې به چټ راکړي هم. په دویم ځای کې الله تعالی فرمایي دي هن لباس لکم انتم لباس لهن، ښځې ستاسو لباس دي او تاسو د ښځو لباس یې. نو اوس که ظاهر د لفظ ته وګورئ نو دا جامې خو ترې مراد نه دي چې انسان یې اغوندي، بلکې مطلب دا دی چې ښځه د سړي پرده ده او سړی د خپلې ښځې دپاره پرده ده. مثال الم تر ان الله یسجد له من فی السماوات ومن فی الارض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وکثیر من الناس. آیتانه دي کتري چې الله تعالی د بار ذکر کوي څوک چې په اسمانونو کې دي او څوک چې په ځمکه کې دي او نور او سپوږمۍ او ستوري او غرونه او ونې او حیوانات او زیات د خلکو نه. نو د هر مخلوق د سجدې کولو دا جدا دي. بل آیت مبارک کې الله تعالی فرمایلی دي الم تر ان الله یسبح له من فی السماوات والارض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. شاباس. آیت ویني بشک الله تعالی آیات نویني چې بشک الله تعالی د هغه لپاره پاکي بیانوي. هغه څوک چې په اسمانونو هغه څوک چې ځمکه کې دي مارغانو په داسې حال کې خپل وزرو خواره کوونکي وي، یقینا الله د هغه په لمونځ او د هغه په تسبیح کولو باندې عالم دی او الله ښه عالم دی په هغه کارونو چې هغه لمونځ هم کوي. ګوره قد علم صلاته وتسبیحه اوس به تمون مراد موږ به څه اخلو زموږ مونځ به ترې مرادلو نه دا هغوی چې په کومه طریقه د الله عبادت کوي مولوي صاحبانو موږ په هغې باندې د ماورا عقل خبرې دي. اوره بیا د ماورا عقل او خلاف عقل باره کې تاسو ته وضاحت موجود دی که نه چې خلاف عقل او ماورا عقل څه ته وایي پوهېږئ که نه پوهېږئ؟ ویې به یاد درته مولانا صاحب خلاف عقل څه ته وایي درویش صاحب؟ ناممکن وي شاباس چې هغه په ناممکن واري موږ سره وجود عقلي موجود وي دي ته خلاف عقل وي شاباس مخکې صحیح ده خیر او ماشاءالله الحمدلله اوس تاسو پوه شوئ په دې موضوع انشاءالله. زما مقصد هم دا دی چې دې موضوع باندې ټول تاسو دا یو د یو ورځ موضوع نه ده زه څلور کال نه پړاوم چې زه پکې اوسه پورې لګیا خپل خواري محنت کوم دې باندې خواري کوي او دا درته زه په یقینا وایم دا مسلم مولوي صاحب ته ناظم صاحب ته پوسټ وکړئ تا به خبرې ګروپ ته چې موږ ورننوځو بس نور لاندې خبرې موږ سره څوک کوي نه د ساينس او د قرآن او د حدیثو نه ډک دغه اعتراضات چې کوم ملحدین کوي مستشرقین کوي دا لاندې اعتراضات ته موږ راځو نه چې څوک راته پوښتنه کوي چې رب الدین ولې نه کوي چې موږ ورته چې زه ولې نه کوم یا امین بالجهر الحمدلله موږ چې هغه موږ وچړو خو الله که ما نه اوسه په سوشل میډیا باندې چې زه اوس په ټیک ټاک کې مرزم اوس بیګا صرف یو کسان راته وایي چې لکه موږ مانه 2 کیلومتر مسجد لري دی نو زه به څنګه مزبه به لاغې وضاحت وکړم اوس یو سړی راځي لکه موږ له پکار دي چې موږ په ټولو شوبو باندې سیو مهارت ولرو خو موږ نه چې زیات مه ته راځي څوک راځي
دا خلک راځي چې داس په قران په اصول باندې اعتراض دا باندې کوي، داس په عقیده اعتراض کوي چې دا ساينس نه خلاف دی. ځکه ساينس نه ولې دا مسلې ډېر ولې راځي. ټیک ټاک اکثر هغه لکان استعمالي چې کوم د میډیکل کوم د یونیورسيټي ولکان دي هغه ته د اعتراضات پروفیسوران کوي، هغه زړونو کې د اعتراضات هغه د کلی مولا نه اعتراض ته پوسټ شي کولای، مولا به فتوا لګي. نو دی وجه هغه چې راشه په سوشل میډیا په اعتراض وکړو نو کنور سره جون هو به محفوظ شي کنه او که صحیح به طارق مسعود صاحب په شان ته کې سکه ما فين بغواړي سوق دی به نمبر له الا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه انه كان حليما غفورا. دا لپاره تسبیح وايي اسمان نو اسمانونه اوس با له سماوات سبو کنه واسمانونه واسمانونه او هغه څوک چې په دغه کې دي او نشته هیڅ یو شی مګر د هغه ستاینې سره تسبیح وایي. لیکن تاسو د هغه په تسبیح نه پوهېږئ، بېشکه هغه له ازله ډېر ازل نه ډېر د تحمل والا دی، ډېر بخونکی د انسانان د مخلوقاتو په تسبیح او عبادت باندې ملزمان نه پوهېږي. د هر مخلوق د سجدې کولو کیفیت جدا دی. بل دا ماوراء عقل خبرې دي ملزمانو په دې کې به څه شی قبلېږي. ایمان بالغیب ملزمانو راوړل ضروري دي او دا خلاف عقل هم نه دی. ولې؟ ځکه چې کله نه الله رب العزت د آفتاب پیدا کړی، لمر پیدا کړی، د خپل مقصد طرف ته روان دی. یو سکند هم د الله تعالی د حکم نافرمانی نه کوي او د الله تعالی په اطاعت کې په خپل لار باندې روان دی. اوس خلاصه دا ده چې په حقیقت کې د آفتاب د زیر عرش تابع فرمان څه مقصد دی، دا غي وضاحت شابه. خلاصه کوم روایت چې په دې باب کې راغلي دي په کوم کې چې ذکر دی چې اتا د غروب د رسول الله لاندې سجده کوي او بیا د بل دورې لپاره د اجازت طلب غواړي. دا د نبی له سلام موثر عوامي انداز تعلیم دی. په کوم کې چې نبی عليه السلام مثال بیان کړی دی، خدا نه لازمي چې اتا د انسان په شان سجده کوي او د سجدي کول سره د اتا فارغت کې سوق راځي او دا مراد چې اتا په شپه ورځ کې په کوم ځای کې خاص ځای کې سجده کوي چې بل ته سجده کوي دا مراد نه د ملزمانو او دا چې صرف اتا د غروب نه رسول تحت العرش په دا ترقیمو کې چې دا نور چې دی دا صرف به د څه شي د غروب نه وروسته اوس په موږ چې ماښام غروب شي د نه وروسته عرش نه لاندې وي کنه 24 غنټې د عرش نه لاندې دی. د دې آیات په تفصیل او د حدیث تفصیل بدل زه بیانوم. زه مسلمان یم کته بیانې زه ته باندې سوال کوم ته دا نه منې چې دا د عرش نه لاندې دی همیشه دا خو را سره ته منې هم ولې سبانو حدیث مطلب څه شي دی. حدیث مطلب دی چې په حقیقت کې افتاب زیر عرش تابع فرمان دی. تابع څه شي دی؟ تابع فرمان دی. 40 غنټې دا تابع فرمان دی. د دې د سجدي حکم هم دا دی چې دا څه کوي. دا څه کېږي چې وخت به داسې راشي چې څه به شي موږ باندې به د مغرب نه راوخېږي الله به څه شوي د ځمکې رفتار به څه شي دا به سلو شي. د ځمکې رفتار چې سلو شي دا به خپل مقدار ته ونه رسېږي او دا به داسې او داسې شتم که دا کشتر زهره کې داسې زما په خیال کې مریخ کې داسې کېږي چې هلته نور د دې اړه راخېږي څه شي نه د مغرب نه راخېږي وخت د مشرق نه راختل اوس د مغرب نه راخېږي داسې په منګه مې ورځ دا روانه ده. دا حدیث هم راځي چې نور به د مغرب نه راخېږي سبا کېږي نو ځمکې رفتار به سلو کېږي د قرب قیامت کې. ګوره قرآن چې څه ذکر کړي دي که نه انشاءالله دا به موږ بمړی خدا هر څه به موجود وي. خدا د قرآن یو عقیده دا به سلسل پیرې دا به څه کېږي 100% به صحیح ثابتېږي. رابطه په خپل کوم قدرت نشته لکه څنګه چې اهل مدینه په خپل ځای کې محسوس کولو. په دې باب کې چې کوم روایت راغلي دي هغه ماوراء عقل سره تعلق لري. هغه باندې ایمان راوړل ضروري دي ځکه موږ سره په دې خبره باندې عقلي دلایل موجود دي. هغه دا چې افتاب ماده او بیجانه ده بیجانه ده نو دا څنګه د ژوندو کار زبانو بل سوال به ته دا وکي چې زه تا سوال کوم چې دا افتاب چې ده د لمر چې ده د کې حیات شته د کې شعور شته د کې عقل شته نو چې نه پکې حیات شته نه پکې شعور شته نه پکې عقل شته نو دا څنګه به تپوس کوي. خو ته تپوس نم نه خبر او ته د سوال او جواب نم نه خبره چې څه لري دا تاسو په دې کې څه کوئ دا تنقیحات به دې موضوع کې به تاسو کوئ دا ځان سره ولي کوي مولوي صاحبانو دا ضروري ده پر بیا به دا وخت کې به ورپسې ګرځي خدا تاسو ویلي دي مولوي صاحبانو نو پته ولګي چې دا خبرې د انساني عقل نه ماورا دي ځکه د ټول ساينسانو نظریه ده چې ټول کائنات ماده او بیجانه ده. د بیجانه سیس څنګه خبرې کوي اجازه طلب کوي دا کار خو د حیات او شعور او عقل والا سيزونو کار دی. دلته یو سوال راځي اتا خو بیجانه مخلوق دی څنګه د افعال صادر کوي د جواب قران کریم ورکړی دی. د دې جواب قران کریم موږ لرا کړی دی تاسو سره د ساينس سره د جواب نشته. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه إنه كان حليما غفورا. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. تاسو داغه په تسبیح نه پوهیږئ ته داغه په څنګه د الله نه اجازه غواړي ته په دې نه پوهیږئ دا څه دي ماوراء عقل خبرې دي.